Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan zong topic bai rules and law of pharmacy. Atul naul ko da pakar da che mungo pe jinu che rules sat wai. Rules aga di zong sara aga qawanin aga khabare che aga da pharmacy mutabiq shwi che da pharmacy da para der lazmi aga to wai rules. Kam regulation da para لکه مطلب فارمیسی د داغه د پر بمن کم رولز پکار دی کم پروتوکول پکار دی چې هغه موږ پالو کو او هغه سره فارمیسی یو سټانډرډ طرف ته راولي بل زم سره دی لا لازم سره سره قانون چې هغه قوانین چې هغه فارمیسی سره هغه فارمیسی د پاره ډیر ضروری تک فار ایگزامپل دا سه چې فارماسیست کم یو کس فارمیسی کړي هغه تک داغه د پاره سره پکار دی هسپټل کې با داغه د پاره سرولز سلا با غفالو کوي په فارمیسی کې کم ځای زنګ سره سره میډیکل سٹور دی پاغي کې بس ده د سرولز پالو کې صلاح په کم ډیزاین باندې فارمیسی جوړی اول خبره خدای دې چې مونږ ټول نه اول فارمیسی او پیجن نو فارمیسی څه ته وایي فارمیسی زنګ سره سره هغه ده آرت او ساينس اوس خبره رااله چې آرت اینڈ ساينس اف بیا دې ځوان دغه څه ده اپ پریپیرینګ نو اوس پکې خبره له ساينس خدا شو چې مطلب یو علم زموږ سره دی یو شیز په جوړول په دغه کې خو آرت څه دی آرت دا دی چې موږ څه دی یو رنګ ورکو یو ښکلا ورکو فار ایگزامپل تاسو ګولو ته وګورئ مختلف قسمې راوند کې سلنډریکل شیپ پکې نو هغې له څه دی دا یو آرت ورکړی شوی دی یو شیپ ورکړی شوی نو هغه په څه باندې ورکړی شوی په دې آرت باندې ورکړی شوی ساینس خو دا دی چې زموږ سره علم وي چې موږ به د څه ګولۍ جوړو د څه به نه جوړو د هغې مطابق څه دی د کم بیماری مطابق څه دی موږ د هغې ګولۍ جوړ کړو داسې خو نه ده چې موږ یو شان دغه راغستی پروډکټ راغستی فار ایگزامپل موږ سره طبي دپاره جوړ کړو پیرسټامول او موږ پیرسټامول نه یې راغستی نور څه راغستی او هغه نو هغه خو داسې نه کیږي موږ ته به یو پراپر علم وي نو اوس خبره زو ټوټل رولز املا ته خو اول دا ضروري وه چې فارمیسی تاسو پیژنئ د ډرګ اکټ 1976 مطابق 1976 مطابق په هغې کې زموږ سره مختلف سیکشن دی اباؤټ 40 پلس سیکشن دی پای کې چې هغه د فارمیسی مطابق مونږ ته لا او رولز ویلي دي په هغې کې داسې خبرې شوې دي چې د فارمیسی لپاره څه دی چې یو فارمیسی جوړی د هغې دپاره به یو ښکلی ځای سلیکشن کیږي سلیکشن به څنګه کیږي چې دا ځای داسې ځای چې ښه ښکلی ځای هموار ځای بالکل څلور ګوټي ځای داسې بنئ چې درې ګوټي ځای لکه داسې د فارمیسی دپاره دغه نه ده بل دا چې فارمیسی دپاره څه دی کم خانې جوړول دي نو په هغې کې به مختلف خانې لکه نارکاټکس دپاره کم چې زموږ سره نشور د ډرګز دي هغې دپاره به جدا سیکشن وي ځکه هغه سیکشن به ځکه جدا وي چې هغې له څوک په اسانه تللی نه شي د چا د پرمیشن نه بغیر هغه ورکولی نه شي څوک راشي او ورځانې تراچوت کړي نو د هغې دپاره به جدا سپیسیفیک ځای دغه شان یو ښکلا ورکول غواړي ټیک ده نو دا ټول څه دی لکه په دې رولز اینڈ لا کې راځي چې څنګه به دا کیږي څنګه به دا ده کېږي آلریډي دا څه دی په ډرګ اکټ 1976 کې دا ټول ډسکس شوي دي زموږ سره بل دا په دې ډرګ اکټ 1976 مطابق سره په دې به یو ډرګ انسپکټر وي هغه به ټوټل دا چیکپ کوي که هغه کمیونټي فارمیسی مطابق وي کاغذ هاسپیټل فارمیسی مطابق نه فارنزک فارمیسی مطابق نه انډسٹری فارمیسی مطابق نه دا ټول سره دې مطابق بس لکه ډرګ انسپکټر سره دا ویزټ کوي زه به یې نه سایټ پې نه چې دا دې زې سوټیبل ده کنه نه کم ډرګ چې رد سره دې هغه ایکسپایر دي یا نه دي دا ټوټل زوم سره سره په رولز ان لا کې راځي او هغه بسوک پالو کوي دا زوم سره سره ډرګ انسپکټر یا کم چې دې لپاره سره کم سپروایز پرسن د سلیکټ کیږي هغه پکې ټیک دی جی بل خبره دا ده چې د لا او د رولز مطابق چې زموږ سره مختلف لاس راغلي دي
فار ایگزامپل چې مونږ یو پروډکټ جوړوم د جوړول نه چې هغه شروع کیږي نو اول بس ده دې مونږ پراپر ټیسټینګ کوو د ټیسټینګ نه بغیر څه ده ته یو پروډکټ ډایرکټ نه دی اغسته نشي اغسته ټیسټینګ مو شي دا هغه بخل ریټن پام را وغسته شي ریټن پام به کیخو دی شي هغه بس ده ریټن پام چې کیخو دی نو هغه خپل مطلب کم چیرې دی منیجر کسته ریسپانسیبل کسته اغل بداوی ورکړی شي چې آیا دا پروډکټ سیټ کنی دی مطلب دی په پار هغه پراپرټی بچی کای کلر بچی کای مطلب وایټ کلر دا ولک چینجز راغلی دا پروډکټ سه الیجیبل پروډکټ ته اغل دی لپاره سوټیبل نه دی دا زموږ سره سو دا یو پروډکټ جوړولو بیا چې پروډکټ جوړول کم انډستریال سایټ ته لاړ شي مطلب مشینری تنو اغه کم مشین چې استعمالیږي هغه به مونږ ګورو دا څه ونه شو کولای چې بس تا مشین ته مونږ ټوټل لګوا چې اوور څه تیار کړو دا به زموږ سره څه دی ټول په دې علاقه مونږ ته ویلی شي چې کم لا به پالو کوو کم رولز به پالو کوو هغه ډرګ ایکټ 1976 پر در دا زموږ صرف جنرل کلاس دی د رولز ان لا نور به پر در مونږ ډرګ ایکټ آر یو ایکټ وایو د لاز ان رول مطابق چې او پار ایکټ کې بیا زموږ سره سب سیکشن دی هغه مونږ یو ډسکس کوو نن صرف جنرل کلاس دی نو جنرل خبرې به کیږي په دې باندې بل دا چې داسې دغه کیدای شي لکه مطلب زموږ سره مختلف قسمه دغه راتلی شي فار ایگزامپل یو کس دا کلیم کولای شي چې دا پروډکټ تاسو جوړ کړی دا دغه نه دی نو هغه مطلب څه دی هغه ته به مونږ دا شو کوو چې دا مونږ څه دی په کم دغه څه کم سپروایز پرسن چې دی داغونه پاشه کور ریټن پام ټیسټینګ بوله وکي نو دا هم زموږ سره څه دی پر رولس کې راتلی لا کې راتلی شي کلیم کولی هر سړی کلیم کولای شي دا پروډکټ صحیح دی که نه دی صحیح اوکے ہاں بس بلا خبر دا رولز ان لا آف فارمیسی رولز ان لا آف فارمیسی دا دے چی یو فارمیسی دا پارا یو ڈپارٹمنٹ ام مونگا اسٹیبلس کو نو داغی رول سے دی داغی پروٹوکول سے دی نو دا ہم ٹوٹل زونگ سر سدے پا دے لا کی وی لیشی دی چی دا فارمیسی دا چی یو کلاس یو ڈپارٹمنٹ چی اسٹیبلس کی گی داغی دا پارا دا پکار دا چی پراپر کلاس ارینجمنٹ اخکولی ویل اسٹیبلس کلاسز دی لیب ور تخکول ویل اسٹیبلس دی مطلب فارمیسی ڈیر سبجیکٹ دے فارماکوگنوسی دا فارماسیوٹکس دے انڈسٹریل فارمیسی دا دس از انسر فارماکالوجی دا بیسک میڈیکل سائنس لیب بتایا اناٹمی دا پارا ٹول دا پارا نو هغه عام سره دا رولز مطابق سیٹ کے داسی نشی سیٹ کالج بس تاسو لزان نه یو لیب جوړ کے بس دا غشی دا غیر پارا خپل فارمیسی کونسل ویزٹ کی چی آیا دا فالو کول مطلب دا فارمیسی کونسل یا دا رولز مطابق دی کنے دی نو هغه عام زونگ سره سره پدی کرازی چی پراپر اسسمنٹ بکی گی دا یو شی دا سیزن خلاصول دغه نه کی پدی کے ہاں بدی لپاره بیا ست فارمیسی د لپاره چې کم زونګ سره دغه سلیکټ کیږي نه ټول کیبینټ باندې سلیکټ کیږي د ډرګ انسپکټر چې د ټیسټ کیږي پراپر ټیسټ کیږي د ټیسټ په مطابق باندې سره ډرګ انسپکټر سلیکټ شي دا سی دا غون سره مطلب فارمیسی کونسل ممبر ټوټل اغام په میټینګ باندې دا ټوټل سره او میټینګ کیږي او ټول ایکټ چې فالو کیږي نو زونګ سره سره نیو ایکټ اپډیشن ایک نه دراغله ټول بس د ډرګ ایکټ 1976 مطابق پاغی کس طرح زونگ سر 46 سیکشن دی پاغی سیکشن کی بیا ار یو سب سیکشن دی پاغی کی ار یو خبر سے دا فارمیسی مطابق دا فارمیسی لا ان رولز مطابق سے آغا شوی دا ٹھیک شو اوکے ہاں نو دا خبر ہو زونگ سر ٹوٹل دا غش پا بل نیکس کلاس کی بھائی ان شاء اللہ مونگا کوشش کو چے یو یو سیکشن تاستا کلیئر ڈسکس کو او دا ار یو تاستا پاغی سر بھی ان شاء اللہ ڈیر ہیلپ فل بھائی او تھینک یو دیٹس آل اباؤٹ ٹوڈیز ٹاپک